بسم الله الرحمن الرحیم استاسو دا راتلو ډیر زیات شکریا ما مارم ټیم راکو ز عزیز الله مینوم دے دې سیدو سیدون کې ما او د 1970 نه دا سیو سیاسي کارکونی هم د جماعت اسلامي سره می تعلق دی او د دې نه مخکې زه په نیشنل بینک کوم او په هغه کې هم زه د لیبر یونین صدر او جنرل سیکرټری پاتې شوم بیا د افیسر اسوسیشن پرزیډنټ پاتې شوم د ملکنډ ډیویژن او دا هغه وخت نه هم په دې دغه کې زینوال یم اوس دا بلدیاتی انتخابات ضمنی د ضلعي کونسلر دا الیکشن دی نو دې کې زما ملګرو او جماعت دا فیصله وکړه چې دې ته ودرولم اګر چې دې دا لږ پیریډ کم دی خو دا سیټ چونکې خالی شوی او په دې ضلعي اسمبلی کې زمونږ د دې یونین کونسل آواز نه و یو مؤثر آواز پکارو نو دا هغه لپاره ما لري مرګرو په سره کړی ما او زه د الیکشن کې ساخلم دا متحده اپوزیشن اصلي مانو کې ختم شوی دی کم چې دلته اپوزیشن کم غوښتلو کم میټینګونه وشو هغه ځکه ختم شوی دی چې دلته کې نورو پارټو خلک ودرولای او په دې نورو الیکشنو کې هم لکه مالې په نور زیګونو کې هم لکه هغه اپوزیشن وران دی او دا الله شکر دی چې زما دلته کې د دې خلکو سره د دې سیدو د خلکو سره د کلي د عوامو سره زما داسې یو تعلق دی چې پاکستان پیپلس پارټۍ قومي اسمبلی امیدوار میا ګل شریار امیر زی باجا هغه زما مکمل سپورټ کوي او هغه زما سره مالی خپل بینری ما دپاره بینر هم کوي او مهم هم چلی د پاکستان دغه شانتې د عوامي نیشنل پارټۍ کارکنان هغه هم زما حمایت کوي نو دا یو قسم د اپوزیشن دی لکه دا درې داسې خپل داسې خلک دی په دې کلي کې یا مشران چې هغه خاموش اکثریت دی نو هغه ټول زما ملګری دي او زما سپورټ کوي نو انشاءالله چې دا په دې اپوزیشن چې کوم تصور راغلی و په دې سواد کې د الیکشن په اوله کې هغه تاسو محسوس کړي په دې منګور کې هم وړاندې او هغه په سیدو کې هم وړاندې بلکې څوک ځان سره تصویرونه د یو بل لګوي چیرې دا اپوزیشن متحده دا غلط تاثر ورکوي او دا سیاسي کار هم نه دی یو سیاسي کارکون دا کار نه دی چې هغه یو غلط تاثر ورکوي نو دا رقم چې دغه دین هغه پوزیشن نشته د علاقې کې د قوم یو پیرا د ام ام ا په دور کې محمد امین صاحب دلته کې هغه موګر کړ او په دې علاقې کې چې څومره ترقیاتي کارونه شوي دي هغه زما په نگرانی کې شوي دي بنیادی کارونه پای کې د اخون بابا په یو لوی منصوبه سړک او هغه ټول زما په نگرانی کې او زما په نشاندهي بکیدل دغه شانتي شګی طرف ته چې کوم غړ سړک وته هغه خلکو دا غوښتاوی چې دا لکه موږ بدلې دا نشي کېدی دا سړک ځکه ډېر غرو ډېر هغه سړک وته موږ فراهم کو د دې نه علاوه په دې سیدو کې بنیادی زموږ لکه مالا دا ګډ سکول دی په هغې کې تعمیر په دې سیدو کې مختلف علاقو ته سوی ګیس رسول دا د محمد امین صاحب او دا هغه کړي دي خو زما په نگرانۍ کې ټول شوي مقصد زما دا دی چې او مشن مې دا دی چې په دې سیدو کې دا څومره چې موږ په تیر بلدیاتو کې ولیدل کم خلک چې راغلی دی تحصیل کونسلران دي او دا نور کونسلران دي او به تیر ناظمان وو او دغه وو خو هغو لکه بنیادی د دې سیدو د مسایل ډېر لوی مسایل دي په دې کې کم چې د بلدیاتو سره تعلق ساتي یو خو مالی غټ مسایل دي چې هغه داوی خلک کوي چې یاره دا به موږ حل کوو هغه د بلدیاتو د کونسلر یا د هغه منډیټ نه دی منډیټ نه دی د بلدیاتو د حد پورې چې کوم دغه دی پای کې مالې لارې کوسی زموږ خرابې دي موږ هر روز د ګلبار کالونی ته بر دې غرغ ته ختلې و ټولې لارې خرابې دي زه چیلنج کوم چې ډی ایم پی ایس په دې سیدو کې د موږ ته اوخې چې ما دا کار کړی دی دا بنیادی کار چې ما کړی دی کچرته یو ما ته خو په نظر نه راځي بنیادی کار خدا دی چې کم دی دلته کې د سکول ضرورت دی زمونږ دا بره مارج دی په دې کې د ګرلز پرایمري سکول ضرورت دی بنیادی کار خدا دی چې هغه وکړي یا په دې سیدو کې د محمد امین صاحب د وختو نه پس چې کم ځای د پورې د سوی ګیس لین تللی دی او د هغه ځای کم پاتې شوی دی دا دونه وخت دایم پیګه راغی کنه زه خو څوک چې الیکشن لړا وای نه هر سړی و چې زه ګټم حکم دغه چې زما دی نو زه 100% شوی یم چې د سیدو شریف دا خلک دا خون بابا دا شګی دا جیل شګی دا زما حمایتیان دي او دا به ما لږ انشاءالله ووټ راکړي میجر مسله پکې دا دی جی میجر مسله دا ده چې زمونږ په دې سیدو کې یو ګرز سکول دی هغه
دلته پرائمری سکول دغه زموږ میجر مسله دغه دغه ګلبار کالونی او د برکلی داسې دی په دې کې موږ د ګرز پرائمری سکول ډېر زیات ضرورت دی. زموږ د سیدو الحمدللہ دلته کې دا ټول تعلیم یافته خلک دی او په دې کې د تعلیم کې زنانو ورشم کافی ده. ان شاء الله موږ هغه ته خپل پیغام رسولې او تاسو به وینئ چې ان شاء الله زنانه به هم خبر باری اکثریت روزی او هغه صورتحال بنے پیش کی کہ کم پشانگلہ یا پیباز علاقوں کی پیش ٹول سید عوام ہوتا زوانان ہوتا مشران ہوتا زنانوں ہوتے میں دا پیغام دے چ زما ماضی زما دا خاندان ماضی اگر ادیب و مخدہ زپدی کلی کے لوشیم زما دا اللہ رحم دے زما پدی ٹول خاندان اگر تر دامن پورے دا خوریو خوریو پورے پدی ٹول کلی کی دا سگنی ثابت ہو رہے زموں گا چاہ سر تو میں ہم شیوی دی باقی ز انتخابی نشان چی دینو آغاز ما ترازو لکتل ادا اور ٹور دوستان درخواست ہے تلی پا حق کی خپل ووٹ استعمال کی.